دا پلاټ ډندونو قلا کې 6000 فټ ته استل نه خدای برا راخه دینه په خپل کوک زره ګوټه پلاټ ته ها ایجی ایجی دلیم 25 لیکلې ده لکه دونیم سره یو ځای دونیم سره بل ځای سره دا دي ما تخکاری دا تاسو به بیا دې زه پور راغلی دا لار ورته ډیره طرف نه راغلی دا مې پاس اړین نه 6000 فټ ته دا پلاټ ډندونو قلا کې پدې کټلار دی